کلامونه مونږ ته وایي او هغه له دعوت د هغه په دې شعرونو ورکوم چې د جانان د غم نه اخوا ژوند هم نور اسان خو نه دی د جانان د غم نه اخوا ژوند هم نور اسان خو نه دی دا به کم پوره کېږي زمونږ یو ارمان خو نه دی پسرلیه خفه مه شئ خو زړګی پې څنګ ټکور کړم پسرلیه خفه مه شئ خو زړګی پې څنګ ټکور کړم ستا ګلاب به نوم ښایسته دی خو د جانان په شان خو نه دی او د دې ښار لارې کوڅې دی یاره تا ته مبارک شي د دې ښار لارې کوڅې دی یاره تا ته مبارک شي زه به ځم درنه په مخه زمونږ کلی وران خو نه دی او تش په مینه به سینګارې د سرو سپینو تمه مه کړه تش په مینه به سینګارې د سرو سپینو تمه مه کړه ستا بیت خو بس شاعر دی څه د کلي خان خو نه دی ملګرو ته مخامخ دا شی ورته نږدې وچوري بس نږدې دی بېغمه شه چې بیا پکې اورېدی شي اورېدی به شي ټولو ناستو ملګرو ته په خیرالۍ به هم کړې وي خو بیا هم یو دروند سلام زما له طرفه قبول کړئ او مونږ هم ډېر خوشحاله یو زه خو په صحابیه کې ځان داسې مېلمه هم نه ګڼم زما ملګري ما سره راغلي دوی هم داسې په مېلمنو کې ځان ناڅي او بلال هم ډېر خوشحاله دی چې د صحابیه د ملګرو سره کښېنم او یو محفل وکړو یو ناسته وکړو نو شعرونه خو یو څو ما بله شپه ویډیو اورېدلي دي دلته دا ځای د اول شعر دی د قریش ورور د هغه بلا یادونه دي دې ځای سره نو د هغه یادول خو که زه غواړم او که نه غواړم خو د مخې نه ناخوا کېږي ځکه چې هغه که نن ژوندی وي نو دلته به ناست و زموږ سره په دې محفل کې نو ډېر زړه ته په دغه یو درد رسي چې هغه نشته دی او شهید کړی شوی دی څه موده مخکې نو الله دې هغه وبخي او دا شعرونه خو ټول د دغې سره خوند کوي او په خبرو کې خوند کوي نه زما اواز هم دومره وړیا مې تیز نه دی خو بیا هم یو څو ما دوه شعرونه به درته ووایم چې زار مازدیګریه ستا د ټنګ ټکور راوتی یم زار مازدیګریه ستا د ټنګ ټکور راوتی یم اوس د اورېدو نه د بنګړو د شور راوتی یم او زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی زړه پښتون مې هسې سندان نه دی هسې کلک نه دی پته د دنیا ته چې د کم اور راوتی یم اوس چې درکتو ته سترګې پورته کم نو پټې شي اوس چې درکتو ته سترګې پورته کم نو پټې شي دومره درمین شوم چې د زړه د زور راوتی یم او دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خاص کړی دی دا په اولاد وجود مې په توده ډوډۍ خاص کړی دی کور جوړوم بل له خو د خپله کور راوتی نورې په عابد پسې ساډوبي کوڅې مه ګوره نورې په عابد پسې ساډوبي کوڅې مه ګوره ناست یم په درګۍ کې او د ښار د شور راوتی دا پېښور باندې یو څو شعر دي چې څومره لاوارث شوې محمد اسلام خان څومره لاوارث شوې د زړه سره څوک دې شته که نه څومره لاوارث شوې د زړه سره څوک دې شته که نه وران شولې ورانېږي پېښوره څوک دې شته که نه ستا درشل کږه شوه د زړه ستنې مې کږې شولې ستا درشل کږه شوه د زړه ستنې مې کږې شولې یا د پښتونخوا د زړګي وره څوک دې شته که نه او ستا د سیاست د طبیبانو کمی نشته دی
ډېر ښه شعر دی دا. ستا د سیاست د غریبانو کمی نشته دی وینې دې څڅېږي د پرهره څوک دسته که نه او څنګه وې او څنګه شوې کتلې درته نه شمه څنګه وې او څنګه شوې کتلې درته نه شمه ای د ښایستونو جادوګره څوک دې شته که نه نو ستا عبد خو تل په تا ستا خلک مین کړي دي ستا عبد خو تل په تا ستا خلک مین کړي دي اوس درته راځي هر څوک په یره څوک دې شته که نه نو بلال نه بخښنه غواړم دا دوه شعرونه تا اخیستي خو دا ما تاریخ ریکارډ کړی دی اوس که نه بیا به اوس تا اورې نو بس چې بخښنه